है, सही था, ख्वाखा में मजा यही सही है। मुंगा सही नहीं है। अरकी को। ओके जी, ओके। قدر مولی دن کو ستڑے مشے واشنگٹن ڈی سی نا ز وکیل خانی ما ودا د ڈی واستوری پروگرام دے او تاسو دا پروگرام د واشنگٹن ڈی سی نا نیخ پنی غوړ نن پدی پروگرام کې مونږ خبرې اترې کو د یو تکړه وتلې هنرمند نجیبه فیض بی بی سره. نجیبه فیض بی بی چې اکثرا پښتانه د دلربا په نوم باندې هم پیژني، دا وخت را سره په دې پروګرام کې په د سکایپ په لیکه باندې ملمنه شوی در سره. نجیبه فیض بی بی په خیر راغله، ستړی مشه. خیر اوسې، کور دی ودان وکیل جان، سا هم او دا وخت چې ستاسو د فیسبوک پاڼه نه څومره لیدونکي او مینوال مونږ ګوري، هغه ته هم زما د خوانه ډېر ډېر سلامونه، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسېږي. مننه ستاسو چې ډیوی ته وخت ورکوي را سره خبرې ترې کوي. ستاسو د مینوالو د ډیوی د لیدونکو د کتونکو ډېر فرمایشونه وو چې نجیبه فیض بی بی ته بلنه ورکړي، رای ولې چې سره خبرې ترې وکړو. د هغې نه وورو چې نجیبه فیض بی بی څه کوي. شروع به دې نه کوم، ما ته خو دې ځای کې هغه هم را یادېږي. تاسو ته ګورم دې وخت کې هغه شارټ راته دغه والا یادېږي، ډرامه وي چې دلربا یو زلفې دې کنټرول کړه چې نجیبه فیض بی بی یو شمېر ډرامو کې پروګرامونو کې کار کړی. نن سبا نجیبه فیض څه کوي او چیرته ده؟ که دغه زموږ اورېدونکو لیدونکو ته ووایي نو مننه به وي. زه تیر یو کال نه افغانستان کې هم کابل کې او دلته زه یو کال مخکې رالمه او ما یو پروګرام شروع کړ چې هغه انفوټینمنت وو. په هغې کې انټرټینمنت هم وو، انفارمیشن هم او هیلتھ او دا ټول شیان. نو داسې یو خپرونه په افغاني میډیا کې اوسه پورې نه وله. نو ما د ډېر وخت نه دا کوشش چې په افغاني میډیا کې باید مونږ داسې خپرونې ولرو چې هغه د وومن امپاورمنت دپاره هم کار وکړي، د ځوانانو دپاره هم کار وشي، او څنګه وکولای شو چې زمونږ ځوانان چې یقینا د هر قوم د هر وطن ځوانان چې دي، هغه د هغې سباون دی او د هغې ټول نه غټه اساسه ځوانان دي. نو څنګه کولای شي د پروګرام په ذریعه باندې انټرټینمنت سره سره دغه ځوانانو انرژي چې دا مثبت استعمال شي او د خوځ لپاره کار وشي. هغې سره سره ظاهر خبره ده چې افغانستان یو داسې ځپل شوی وطن دی چې هر وخت خلک خوشحالۍ ته، خندا ته، مسکا ته اړتیا لري. نو د دې تر څنګه دا هم باید په یو خپرونه کې اوسېږي. نو داسې یو خپرونه مې شروع کړله چې اوس هغه تقریبا یو نیم کال کېږي چې هغه مخ ته وړم دلته. صحیح، یو نیم کال کېږي مخکې وړي. ریسپانس څنګه دی؟ خلک ورته څومره خوشحالي؟ زه خو ګورم اکثر تاسو په چې کوم یوټیوب چینل دی یا ټي وي باندې تاسو دغه راځي، نو خلک ډېر خوښوي. خو تاسو په خپله چې دغه پروګرام ته ګورئ، د خلکو ریسپانس او د ته څنګه ملاویږي په دغه پروګرام باندې؟ ریسپانس ډېر خو، ځکه چې د دې یو سیزن خو ډېر کامیاب لاړه او دا اوس چې زه یم دا څو میاشتې کېږي، درې میاشتې کېږي چې د دې دویم سیزن هم شروع کړی دی. نو د خلکو ریسپانس ډېر ښه دی آل اوور د ورلډ. لکه مونږ داسې ایکسپیکټیشن نه وو چې دنیا د ګوټ ګوټ نه، مثلا کوم ځای کې چې پښتانه دي یا کوم ځای کې چې افغانان دي، د هغې ډېر زیات ښه ریسپانس را روان دی. مونږ ته د کوزي پښتونخوا نه، د کی پی کې، د دې د ډېرو ځایونو نه مونږ ته خلک ایمیل رالیږي. نو نه پوهېږم چې هغې د یوټیوب د لارې یا هم د ډیش د لارې چې دی زموږ پروګرامونه ګوري او هغې سره مینه کوي. نو دا هم یو هغه څه وتی هغه چې زما دا خواهش و چې داسې یو پروګرام باید افغاني میډیا کې اوسېږي چې هغه د خلکو ترمنځ د فاصلې کمې کړي، مینه محبت وي او هغې یو څو لحظې چې په تلویزیون کې له موږ سره اوسېږي ښه. نو ریسپانس اوورآل ډېر زیات ښه دی. ریسپانس ډېر ښه دی. خو نجیب بی دی که دا خبر وکړم، تاسو نه یو شمېر پوښتنې ستاسو مختلف رولونه په هغې باندې به هم خبرې اترې کوو. خو پاکستان او افغانستان چېرته چې تاسو پکې وئ چې د ښځو د حقونو لپاره تاسو په دغه پروګرامونو کې غږ پورته کوئ یا انټرټینمنټ سره سره معلومات هم ورکوئ، خو په یو داسې سیمه کې چېرته چې مطلب یو هنرمند ته د هنرمند په سترګه نه کتلي کېږي، هغه شانتې عزت چې څنګه په غربي نړۍ کې وي د یو هنرمند یو آرټسټ، هغه شانتې په دغه سیمه کې چې ته نه وي، بیا ستونزې، مشکلات او دغه شانتې دھڑکې د یو زنانه په حیث باندې، زه به دې ته داسې راشم چې تاسو د خپل کار چې کوي تاسو وایئ چې ریسپانس خو صحیح دی، خو تاسو خپل ځان څومره محفوظه ګڼئ، څنګه ګڼئ چې دغه حالاتو ته چې ګورئ؟ ښه، زه به داسې وایم وکیل جانه چې نو پین نو گین، که نه هغه انګلیش کې وایي کنه. جی صحیح ده، بالکل. او صحیح ده. نو داسې چې زه لکه کال مخکې چې کله ما ته دلته د یو تلویزیون نه آفر راغی، نو هغه وخت کې زه کراچۍ کې خپل اردو سیریلس کې مصروف وم او ما د پاکستان د ډېرو غټو چینل سره هغه وخت کار کاوه. او هغه وخت زما یو څو سیریلز د هم ټي وي د دې نړۍ زیات مشهور شي، سنگ مرمر او دا، کنه. نو زما د پاره ډېر ښه چې هغه ما کنټینیو کړی وی.
خو دغه وخت کې چې ماته کله افغانستان اوفر راغو نو د افغانستان حالات هم ډیر زیات خراب و. نو ماته دوستانو ویل، فامیل مو ویل چې لکه دا به ته ډیر غټ ریسک واخلې که ته لاړه شي. خو زه تاسو ته چې زه لاړه نشم او زما په شان نور خلک را نشي که نه، نو دا قدم اول قدم خو به څوک چاته خو پکاري چې هغه یې واخلي که نه، دا زړه خو به څوک کوي که نه. نو چې زم ویرېږم بلم نو بیا داری چې بیا خو به کیسه پاتې داسې که نه، بیا به مونږ دا یو خوب ګورو چې باید مونږ په میډیا کې یا په وطن کې کار وکړو. او څنګه چې تاسو ویلې چې زه ځان څومره محفوظه ګڼم، زه سیکیورټي مشکلات لرم، ډیر زیات لرم. د هغې وجه دغه ده چې زه خپله کمپاؤنډ کې چې کوم ځای کې زما سټوډیو ده، زما هغلته اوسېږم، هملته مې دفتر هم دی، هغلته اوسېږم، زه باندې بیخي نه وځم. صحیح ده، زه به دروغ څه ووایم چې استاد ته وایم چې نه والله داسې نه ده، هغه ده. خو دا خبرې زما مورال یا زما موټیویشن یا هغه خوب چې ما لیدلی دی یا هغه ارمان چې زما دی چې باید مونږ کار وکړو، هغه نه شي کمولی. سید، زه په دې خبره باندې عقیده لرم چې تر څو چې زحمت ونه باسې، کار ونه کړي، نو چینج چې دی یا تبدیلي چې کومه ده، هغه داسې په اسانه باندې نه راځي، هغه خامخا قرباني غواړي. نو زه دا یمه که زه مخکې راشم، نو زما د دې راتګ سره تاسو په دې باور وکړئ چې زما دغه شان خپرونه چې ما شروع کړې ده که نه، نو ما چې کله د هغې اول سیزن ختم کړو، نو زما په سیر جوني، زما په سیر مانا ده چې لکه ما د پاکستان په هغه میډیا کې کار کړی چې هغه اویا کاله تقریبا هغې میډیا کېږي. صحیح ده، او دلته دغه د افغانستان میډیا له دومره نه ده میچور شوې. نو زه چې په کوم طریقه باندې نتاقی کوم یا زما چې کوم انداز دی، هغه د دې خلکو دپاره ډېر نه وی، خو زه خوشحاله په دې چې څنګه زما سیزن ختم شو، نو ما هغه پروګرام یو بلې پښتني خور ته هینډ اوور کړ چې هغه هم خپل پوره کوشش کوي چې هغه سې مخکې ویسي. نو مانا ده چې زه یوازې وم، اوس ما سره یو بله خور هم ده، یو دوه نور هم را پیدا شوې، او ډېر زر به زما په څېر بل پروګرام، یو بل پښتو چینل چې په افغانستان کې دی، هغه به هم شروع کړي. نو دا دی چې یعنې ما کال مخکې دا قدم واغسته سره د ډېرو مشکلاتو او چې اوس هم دي، خو هغه نتیجه دا ده چې اوس زما په څېر نورې خویندې هم جرأت کوي، همت کوي، راځي. نو دا شیان چې ګورم، نو بیا وایم چې هغه زما قرباني که دا زه په یو ځای کې قید یم، دغې یم یا د دوستانو لرې یم، یا هغه ژوند، هغه لایف سټایل چې زما وو، هغه اوس نه دی، ډېره قید یم. خو بیا هم چې دې ته ګورم، دې تبدیلي ته ګورم، مثبت ریسپانس ته دې ته ګورم، نو خوشحالیږم چې دا صحیح ده، خوشحالیږي چې صحیح ده. نجیبه فیض، تاسو بیا یو قرباني ورته وایئ، قرباني داسې چې ځان هم یو رقم څنګه چې تاسو وایئ محدوده کړی دی خپل ژوند، خو بیا هم تاسو وایئ چې خپل کام د خپلو خلکو په ژوند کې یو ښه بدلون، یو مثبته بدلون راوستلو لپاره، او د هغې سیله تاسو ته مېلاویږم. تاسو وایئ چې یو خور نه، دوه خویندې نه، درېیمه خور، دغه پروګرامونه دغه شان کې روان دي. زه ته پوس ته وکړم چې نجیبې له دا زړه دا ولې چا ورکړی دی؟ دغه د نجیبې په شا څوک ولاړ دي؟ دا نجیبه دومره مضبوطېږي او ورسره دومره مخ پر وړاندې روانه ده. جوره تاسو ته که نه چې ما خپل فامیل کتلی، ځکه چې زه چې تلویزیون ته راغلی زما شاته هېڅ ګاډ فادر څوک نه و داسې که نه چې زه سپورټ کړی یم که نه، چې یعنې همیشه چې ته انډستري ته راځي، ما همیشه د زیرو نه سټارټ داسې اغېسته چې پاکستان کې ایز ا چایلډ سټار راغلی وم ډرامې ته. بیا د هغې نه پس چې په 2004 کې د پښتو اولنی چینل راغی وی ټي خیبر، نو هغلته مې نتاق کار شروع کړو. اولنی پښتنه میرمن وم چې ایز ا چینل مینیجر په ایویټی چینلز کې ما کار شروع کړو. نو دا ټول زمینه ما ته هغلته پاکستانی رونو خویندو مسایده کاوه، هغې چې کله مالته کار کړو، نو ما که زه دلته کار کولی شم چې دلته زه څه ورته وایي چې زما نیشنالټي پاکستانی نه ده که نه، ما سره پاکستانی پاسپورټ نشته، خو زه دومره زړور یم چې دې خلکو سره کار کوم، او دې خلکو سره کار کوم، دوی نه زده کوم او دوی سره کار کوم، نو څومره به ښایي چې زه خپل وطن ته لاړه شم کار وکړم. نو دغه جرأت همیشه دا وایي چې د یو ځای نه چې ستا سټارټ، نو زما چې کوم سټارټ و د پاکستان نه، هغه خلکو مینه او ډار دومره زیات و چې هغې زه دومره زړوره کړم چې زه په دې حالاتو کې هم راشم او دلته کار وکړم. صحیح. او بل زه په یو خبره باندې یقین لرم، وایي مرګ خو یو مرګ دی که نه، او هغه د ټیپو سلطان خبره به هم درته یاد دی که نه، وایي د ګیدړې د سل کاله ژوند نه د شیر یو کال ژوند چې دی دا غوره دی. نو زه دا یمه چې مرو خو بسې مرو که نه، نو چې کله مرو شو نو دومره خو وایو که نه چې په هر مسلک کې یو څه خو هم کړي دي، یو څوک خو هم یاد کړي که نه. ښکلې خبره،
کولې خبره او دې ځکه یو خبره بار بار کوم هغه ما د یو خبريال نه ورته تاسو پیژنې تاسو په لیګ هم پاتې شي یوسف جان او هغه ما ته وی چې د شنغر چې کم دی نو دا یو ډیر لوی مقبره ده په هغه کې د لکونو کشمیره کې خلک تختی او په یوه سویلي اسیا کې چې فکر کوم چې دا په اول نمبر کې په دویم نمبر مقبره ده قبرستان دی یا دیره ده خو په دې کې په دغه لکونو خلکو کې درې کسان خلک یادوي او درې کسان ځکه یادوي چې دا خلک کسانو مطلب د دې خورې د پاره د خپل خلکو لپاره څه کړي ځکه چې کم نه د خلکو نجیب هم تاسو وایي چې په هغه لاین او په هغه طریقه کار سره روان ده او دې ځکه بورا شو تاسو وایي چې د خپل کوالي کې تاسو ډرامو ته راغلي وي پروګرامونو ته راغلي وي د خپل د دې کیریر چې کم تاسو کم وخت شروع کوله پیلم کولو هغه کم حالات څنګه حساب سره هغه زموږ غوړیدونکو لیدونکو ته په خصوصي توګه چې دا وخت کې جناکیز جونی زنانه تاسو ګوري چې دا غیر لپاره موږ تاسو یو رول ماډل په حساب باندې باندې کوو نو خپل هغه کیسه وته چې کله تاسو د فن د هنر په میدان کې قدم کې خوده د څه چې اکټینګ یا هر مسله چې راځي دا خپل یو استعداد غواړي کنه یو ټالنټي یو انسان کې صحیح ده زما د ورکوال مثلا ما نه ای دي زه د ماشومانو پروګرام ته راغلی بیا ما د ماشومان یو ډراما کې کار وکړو پاکستان ټلویزیون نه بیا دا غي نه ورسته چې تاسو معلومه راځي پښتنه کورنۍ نو هغه خو هیڅ کله لکه اوس مونږ په زیاتره پښتنو سیمو کې مونږ د تعلیم د پاره زمونږ خويندې جنگيږي صحیح ده لکه یو مثال ملاله یوسفزی هم ده صحیح ده نو دغه مشکل او دغه مشکلات خو سم څه نو سوچو کې چې تقریبا د نن 15 کال مخکې به هم مشکلات دغه مر ډیرو صحیح ده خو اغل ته دا و چې انډستری ډیر وړکې و صحیح ده او ځکه نن نجيبه نظام شه دا خبره کوم چې دی شاته کلونو سفر پروت دی صحیح ده دولس دیار لسکا پراته دي لکه دا په یو ورځ کې په یو کال کې په دوه کال کې ما دا سفر نه دی کړی دا لکه کلونه دي شاته پراته نو زه به دا وایم چې هغه وخت کې انډستری ډیره وړکې و خو اوس زه فکر کوم چې د خلکو لپاره ډیر چانس دی لکه څنګه چې ما تمخ کې مویل چې اوسو چینل راغله صحیح ده او انډستری غټه شو نو زمونږ چې څومره انجن دي یا لکان دي اولنې فوکس دې هغه تعلیم باندې دی صحیح ده لکه چې اول خو دا و چې نور څه کانش نور ډرامو کې کار وکړ کنه وی دا ډیر آسان کار دی خو اوس کتا سو ګوري زمونږ انډستری ته په پاکستان کې یا په نړۍ کې هر ځای کې کتا سو ګوري ان ته بالیوډ ته تاسو ګوري نو زمونږ چې سونه اکټرز دي هغه ټول ایجوکیټډ دی تعلیم یافته دی صحیح ده نو چې نو اول تعلیم او بل خبر دا بل چې کتا کې استعدادی نو او تا باندې بیړنی د دې چې ته مشهور شې او پیسې ډېر وګټې نو که زحمت وباسې نو ته خپل ځای ته ورسېږې بالکل چې مهنت کې زحمت وباسې نو خپل ځای ته ورسې تاسو په ورکوالي او وخت کم وخت تاسو په دې فیلډ کې په دې میدان کې قدم کې خودن یو څو کې بیان څنګه تاسو ویل ها اوس تاسو وایي چې تعلیم یافته هنرمندان روان دي او دغه شانتي په نور نړۍ کې چې یو مطلب غربي نړۍ کې دا وخت په امریکا کې ناسم نو یو په امریکایي مثال ته درکمه چې عادتہ کې یو تن اکټر جوړیږي نو هغه سکول ته ځي کالجونو ته ځي یونیورسيټو ته ځي اکیډمو ته ځي او هلته نه فارغيږي په پاکستان او افغانستان کې یو اکټر یا یو اکټرا یو ډرسا یا یو اداکارا یو فنکار چې جوړیږي یا دغه کې نو یو خدای الله تعالی طرفه چې کوم صلاحیتونه په انسان کې جوړ شي هغه خدان دی د زده کړې باقاعده تاسو ځان ته سکرول ماډل یا ځان ته داسې کوم اکټر فنکار اداکار یو چې دا غینه بم تکړه کوله او مخکې بتللې ګوره د پاکستان ډرامې خو د سچ اکیډمیز خو نشته ګنه خو د پاکستان خپل د پاکستان ټلویزیون ډرامې د سوي چې لکه هغه په خپل په انډیا کې هم دغه چې کوم اکیډمیز د اکټینګ هغه کې اوسه پوری د هغه ډرامې چې دی دوب کې ناره واغه ډرامې چې دی اوسم خای صحیح ده نو مونږ په نو اکیډمی خو نه ولا خدا د چې لکه ما چې کوم اکټرز وو دغه ډرامې مې کتلې کتلې او بیا خوشبختانه زه خوشبختانه زه کوم چې زمونږ د پښتونخوا نه ډیر کم اکټرز سلی دي په نېشنل لیول کار کړي د هغه اکټر سره کنه نو کله چې ما هغه سره کار کوم بل خبردار چې ما په پاکستان ټلویزیون کې کار وکړم په پیښو څنګه کې او هغه ته مونږ ډیر خو ډایرکټر زلو د چاغي ډیر پښتو خایسته ډرامې جوړې کړي ډیر خو لیکوال درلودل نو هغه ما سره دا هیلپ کوي چې زه اکټینګ زکما او خپل کار امپروف کما نو د اغه زنه چې بیا کله د نېشنل لیول سره لاړه ما کراچي دي ژوند نو د اکټرز یو نو اوس بلاش نمونه دي نو زه به تاسو د چا چا والا مکنه کده تاسو ته کوي خان صاحب یاد کم کده تاسو ته ماریا واسط یاد کم کده تاسو ته ثانیه سعید یاد کم زه تاسو ته څوک یاد کم کنه لکه نام خدای دومره ډیر اکټرز دي مارینا خان ده سیدا او زما خپل چې اکټ
ټیم می دومره اغه دومره کار نه کړل لکه نادیا خان از ا پریزنټر از ا هوست زما دغه شخصیت یغه نو دا غټول اکټر زیدا غټول جرنالیست چې ما د وړکوال ناغه په ټلویزیون کتلې دي او زکړه می تکړه را صحیح دغه زکړه په دې کې تاسو د پاکستان او افغانستان بیا سیاسي خبرې او تاریخ نه کول غواړم په دې پروګرام کې او را به شم دغه تیو تاسو دنه دا نو په د ملکونو د هیوادونو مفاد انټرست دغه ځان د خبرې دی هغه وی خو د یو اداکار په هيسته یو فنکار په هيسته یو قربانی په هيسته یو پروګرام په دوانو ملکونو کې کار کوي په پاکستان کې په افغانستان کې دوانو طرفه ته مینوال او په وړه کچه نه ډیر لویه کچه باندې خو کله چې د دوانو ملکونو تعلقات ګډوډ شي خراب شي نو د دې کې تاسو تم څه ستونزې جوړیږي کنه څنګه مشکلات وي او که څنګه مشکلات وی ولی نه د ټول نه اول مشکل لای چې ذهني تور باندې روحي باندې مې ډیر تاثیر کوي ډیر خفه کیږم په دې باندې ځکه چې دواړو طرف ته خلک پیژنم دواړو خلکو ته دواړو خوا ته خلک راته ډیر نږدې دي نو کله هم چې څوک خپل کس خپل دوستان ورته وایا کنه او خپل فامیل ورته وای هغه خپل یو بل سره په خفګان ګوري په جنگ ګوري نو څنګه به ته خی احساس ولري بشکره او هغه هر سم یو خاطه کا هغه پرې د چیز د افغانستان یم یا ز پیدایشه پاکستان کې لوشه پاکستان کې میام کار کړه یا څه کړي هغه خبره مو وسو انسانيت د نن سبا چې دنیا کې څه کیږي ټول مهمه خبره انسانيت ته انسان دی صحیح ده نو د یو انسان په هیڅ باندې بم څنګه یو انسان چې ضمیر ولري شعور ولري عقل ولري صحیح ده او هغه به څنګه د دوه انسانانو په جنگ په ناخوالي په نفرت باندې خوشاله شي نو ډیر په درد دیګم ډیر په خفقېګم او یو خوب مې چې کشکې زما په ژوند باندې زدا ټول خلک د زمونږ خطه چې کومه ده کنه صحیح ده دې کې زه امن وګورم زه ته یو بل خبر وکم دا خبر را یاد شولم زه د تم زه چې پی ټی وی ته راتلم کنه نو دا د 2000 نمخ کی خبرې درته کوم ښا دا تاسو په تی پی خبر کې دا پاکستان ټلویزیون خو دغه خواته ده کنه دا صدر خواته چې وکنه بالکل بالکل ها نو خو الته چیک پوسټ وو نه به نمنګ چې د کی پولیس ثانی دا شان مونږ هیڅ چیک پوسټ نه شان نو کنه واه لار سره بتلم ټی وی تا ګرځیدم په پی خبر خار کې سیدا زما پیداشت نو خار دی نو ما هغه چې کتل نو ما وی چې لکه اوس چې ګورم کنه سیدا نو دردی کې بنا هغه خار هغه وطن چې تاسو څنګه لیدلې یو بیا هغه د سینې نو خامخا سړی دردی کې کا پکېږي په کنه بهشکه بالکل تاسو وایي چې تاسو هم د پیښور او د نو خار لپاره هغه شند دردی کې او تاسو په نو خار کې تاسو چې نو خار کې زیږیدلې مده سیمه یې او زه پاکستان کې زیږیدلم خا پاکستان کې زیږیدل دا وخت تاسو په خوانی یو کلیګ مبارک علي صاحب هم مونږ ګوري او تاسو ته سلامونه را لېګلې دي وعليكم السلام مبارک علي ورته تاسو یو خبر وکم وکیل جان ګوره دا زمونږ او تاسو تړون څنګه دی ته مبارک په اسلام آباد کې شاین پونېری موجب دغل امریکا کې مونږ سوک یو مونږ تاسو خو الټا پیو چینل کې همکارانو کله نو کار کړی را صحیح ده او دا غو دوسی ما یو ځکه لوسل کنه وای چې همیشه ډیره نګدې رښتې دی ویني نه صحیح ده دا غ احساسات او مینه محبت ته صحیح ده چې دا موږ کلونه یو بل سره احترام او د مینه او تعلق لرو رښتا لرو صحیح ده لکه د یو فامیل غوندې نو دا نن چې اوس ما ته تر مبارک مخسنه ما و خندل کنه نو مبارک وځای ما دا ایوی ټی چینل زو وخت دوستانه او زما شوه ما په خپل ژوند کې خلک وي نجوی بډی دی پیسي غټلی ما پیسي نه دی غټلی ما خو دوستان غټلی او دا غټه خبره ده پیسي خو دا خبره موږ له مشران نور دی لاس کې زی راځي به خو دوستان او دا ملګری دا چې کم دن تل انسان سره وی او تل وتیا دیږي هم او نو ښه خبره تاسو ویل چې نو خار کې زیږیدلې دی غړ خبره شوه ودا د دې کې اورور پښتنه هم پرې شو دا پروګرام دا وخت په فیسبوک لایو باندې هم روان دی او د افغانستان نه پښتنه لګري واغه دا وی چې نجيبي بي بنمدا ته پوسټ چې په افغانستان کې د کم ولایت سره تعلق ساتي که څه هم تاسو دا خبره واضحه کړل چې په نوخار کې زیږیدلی تاسو خو مور خپل مشران واخ زه د څه چې زما کور په کندوز کې دی زه د کندوز یم یو دا څه شو درګه ما وښه دا زه شیر کوم از پلیز مننه کوم دا زموږ لپاره ویار زه به دا شیر کوم صحیح تاسو شیر کوم
نو ښه زه په دې شان باندې مې ځاته نه پوهېږم، زه بیرته شیر کوم که نو اوس مانه غلطیږي. ښه داسې ده چې زه خپل د قندوز یم، د روس په وختو کې چې کله جنگ وو ډېر افغانان ماجور شو، هغې لاړه پاکستان ته، هغې کې یو زما فامیل هم وو چې ماما خیل مې لاړه له کوټې ته، پلار دې مې لاړه پېښور ته، او کی پی کی کی چې د موږ ټولونه خويندې پیدا شو، اغل تستر شو، اغل تم تعلیمونه وکړو، اغل تم کار وکړو. او دا خبره ما یو ورینه ما بیا بیا کړی دا په تلویزیون باندې، او زه فکر کوم چې دا بو سپور ته ډیره زیاته واضح شوی هم وي. صحیح، بالکل تاسو ډیر په واضح ټو کې ویلې. خو دې کې زه پوښتنه دا وکم چې تاسو په یوش میر ډرامو کې، په یوش میر پروګرامونو کې کار کړی. اول خو به زه غواړم چې دا زموږ اوریدونکو لیدونکو ته چې تاسو پاکستان کې وي، هغه وخت په ډرامو کې، د اردو ډرامو کې، د پښتو ډرامو کې کار کړی، یو شمېر رول نم کړی. دغه یو رول خو ما ته یاد دی چې وي دلربا زلفې د کنټرول کا، کنه د دې نه علاوه تاسو نور یو شمېر رولونه کړی دي، او مینوال استاد سو ای خوښ کړی دي. د نجیب فیس په خپلو رولونو کې په خپل کم رول زیات خوښ دی اکثر ځان سره. زه سره چې کله چې زه ډرامو ته رالم نو زه ډېر زیات ما وړه صحیح ده، ځکه ما ته ډېر خلک وایي دا اوس ما میکپ نه دی کړی، نو خلک وایي دا ته به د 50 شپېتو کالو ته ولې دومره ځوان یې کنه رښتیا ده ته. نو زه دوی ته وایم مې بس ما به حیات سکلی دي، زه به نه زړیږم. نو داسې ده چې زه په ډېر ما درته ویلي چې زه به تقریبا د څلورو کالو وم که څومره هم چې د مکتب طرف نه اول د تلویزیون سټوډیو ته تللی وم. ما چې کله د دلربا ډرامه کوله نو زه ټینیجر وم، زه تللی وم ما د اوډیشن ورکو د خبرونو د پاره، خو چونکی زه نه پیغله وم نه ماشوم وم، هغه غږ مې ډیر عجیبه غوندي کنه کله چې سړی ځوانیږي کنه، نو هغه غږ او نو زه د هغې پروس کې نو هغې ما ته وی چې نه خبرونه خو نه خدا د بشر صاحب دا ډرامه ونه وي، نو دې ما ته چې دا یو رول دی دلربا والا دا به وکړم. ما د دلربا ډرامه بیا د هغې نه پس چونکی پښتنې نجونې ډېرې کمې وي په ډرامه په دغه کې، ورپسې ما د اعظم صاحب بله ډرامه وکړه خاندان، نو ډیرو به خیسته پختنې نه بلې خوا ته لاړم کنه. نو دا مې دې پورې ښه، نو دا وضاحت مې ته دې پورې وکړ چې د هغې پورې زه نه پوهېدم چونکې چې اکټینګ ما څومره جدي اغستی وای، څومره سیریس مې اغستی وای صحیح ده. خو کله چې بیا د زمان سره وخت تیریدم نو آسته چې ما هر کرکټر کوم ما باغې سره زحمت باسه، ما د دلرما ډرامې سره هیڅ زحمت نه ری باسلې. دا غي وجه دا و چې هغه وخت زه ینګم ډیر ځاته زه د اکټینګ دي شانه وای نه پویم، زما اوس میا چې هغه زما چاته کیسه کوله په هغه ډرامه کې، زمنګ د پښتنو د ټاپ کومیډین اسماعیل شاهد صاحب، سید رحمان شینو، علمزیب مجاهد، عمر ګلو، نو نعیم جانو سیدا او کلاشنکوف ماما سیدا، دا ټول نو تاسو یقینو کې هغه بیا د کیسه کوله اخو به تری کیمرا شوټ وکنه په پی ټی وی کې، نو کله بچ هغه دی په کومېډي ډراما نو هغه وای بابا خو شدا شي کنه، هغه بچ اکټینګ کو اسمال شي ما ورته خندل مانه په ډایلاګ یو روښمه واغی تا کتل. نو مسعود احمد شاه ډیر خدای هغه ډرامي ډاکټر هغه به نجیبي ډایلاګ وای کنه کنه. نو زه او خلک وایي چې نه نو ته ولې دونه لوی ښکاري دي، تاسو یقین کوي زما په میک اپ به 3 غنټې لګې دي چې ما ته میک اپ وکړي، چې زه کم از کم د 22 کالو انجینیر معلومه شم چې عبدالربا په آفیس کې کار کوو کنه. صحیح ده. او نو بیا دا غي نورو سماتي چې دا نوزکه زده د لربا کریکټر یا ته وایم یا د مریم چې ما د اعظم صاحب رحمه هغه کې ما دونه زحمت نو دا ټول زما زما د ډایرکټر یا د سکریپټ رائټر یا چې موږ باغه وخت ډرامي کولی موږ درې درې سلور سلور ورځې ریهرسل کوو دا غي. خو هغه نه پس چې سونه رامي ما کړی دي کوشش مې کړی چې مهنت کوم، نو دا چې زما فیوریت یا د خوخي کردار کم یو دی دا بډی ربی انصافی، ځکه چې ما خپل کوشش کړي چې څومره کردارونه ما کړی لکه د خپل بچی غوندي وسره دومره مينو کوم دومره زحمت پی واسه، نو ما د پاره ټول ډیر خواګری ډیر خواګری. صحیح صحیح ده. یو خواست تاسو کوم تاسو خپل لغون ته غسړه تشو بخې داسې تاسو فریم ماتیږي، زه غواړم چې مونږ نیوال او تاسو د ډیوی او یا غتا سو بالکل برابر هم ویني تاسو د خبرونه لګیا دي خلک ته خوندونه مخلي سو کوي چې کم زه چې خبرې کوم کنه نو رو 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 بس ریلکس. صحیح. تاسو یو شمیر نمونه واغستل د اسماعیل شاهد سه پلاشن کوپ ماما او دغه شانتی دا یو رقم په خپل ځان کې یو اکیډمي دی دا جی لیجندز دی وګوري کنه سونه کلو نو سمون سره بیا دا غلې ول اکټرز نشته کنه.
د دغه د دوی چې کوم کار دی د هغې د ستاینې یا د هغه ژوندي ساتلو لپاره د هغې باندې لږې خبرې اترې وکړو. د یو آرټسټ په پاکستان او افغانستان په دواړو هېوادونو کې دوی چېرته هم دي په دې ځای کې. خو په امریکا کې چې زه آرټسټان وینم په هغې باندې دستاویزاتي فلمونه جوړ شوي، ډاکومنټري پرې جوړ شوي، د هغې یو کورونه ښودلې کېږي، ګاډي ښودلې کېږي، د ځینې ګاډو ریمونه چې کوم دی د سرو زرو دي، هغې داسې ښه ژوند تېروي. په پاکستان او افغانستان کې یو آرټسټ څه حال کې دی، څنګه دی؟ ښه، اول خو ډېر فرق دی په افغانستان او پاکستان او امریکا کې کنه. بېشکه بالکل، د خلکو ژوند لیول چې موږ ګورو کنه نو ډېر فرق دی. نو دغه فرق ته چې ګورو نو بیا به تاسو د اغیزې د آرټیست او د دې د آرټیست د غریب ژوند هم معلومیږي. بالکل، افغانستان باندې غزه خبرې نه کوم ځکه دلته کې ډېر کم یو په د ګوتو په شمېر دوه درې ښه اکټرز به، ځکه چې دلته کې ډراما انډستري نشته، دلته فلم انډستري تقریبا د نه د نش په حساب ده. نو دلته به خبره نه کوو، هغه د درې چې ډېر ښه اکټرز دي څومره چې زه پوهېږم، نو ممنون مقصود صاحب دی، یو بله زمونږ خوراکۍ ده لینا عالم ده چې فکر کوم اوس یو ایز اے بیسټ اکټرس ایوارډ یم واغسه، خو هغه خارج کې اوسیږي. ممنون مقصود صاحب دلته اوسیږي خو چې انډستري نشته کار نه کېږي، نو دا اکټرز دلته ځای کېږي که دا د دریم دي. یو بیا راځو د پاکستان خواته. نو ما خو اول ته چې دونه غټ فرق خو دا دی چې تاسو اول د دې هېوادونو اقتصادي او هر لحاظ سره که تاسو وګورئ کنه نو ډېر فرق دی. نو چې دغه فرق دی نو بیا به خامخا د اکټرز په ژوند کې مي بیا د هغې په منځ کې چې کله کې پیکې ته راشي، یعنی پښتونخوا ته راشي، د پښتانه اکټرز چې دي کنه، یعنی څومره چې بااستعداد دي دغومره غریبانان چې دي هغې ته هغسې د هغې د استعداد، د هغې د ټالنټ، د هغې د خدماتو چې باید هغې ته سیله ورکړی شي نشته. سیله نشته دی، سیله نه میلاویږي. اوس رستو کې ستاسو یو کلیګ تاسو سره په سنگ مرمر ډرامه کې کار هم کړو، ارشد حسین، څوک چې پخپله سرطان یا د کینسر ښکار دی او دغه شان ته ډېر خدمات لري، ډېر نوکری دی دغه فن دغه نو دغه ارشد حسین. لکه تاسو سوچ کی څنګه نوم دی کنه، لکه هغه څنګه اکټر دی، دغه سفر ډرامه تاسو دغه خو هر یو کردار، زه خو درته وایم چې زمونږ خو نام خدا دومره با استعداد خلک دی، خدای دې ته شفا ورکړي، خدای دې ارشد حسین ته شفا ورکړي. زما ډېر ښه همکار پاتې شوی دی، موږ ډېر ښه سیریلز نور د پښتو سیریلز کې موږ یو ځای ډېر کار کړی دی. نو هغه لکه دې حتی چې رو روسی او هغه بیا یو رقم چې کم دی، نو پوښتنې ته راځم خو هغه مطلب وي چې ما خپل کور خپل هر څه خرڅ کړ د خپل علاج لپاره، په دا وخت کې هغه د حکومت مرستې ته اړتیا لري. خو حکومت مطلب یو شمېر چارواکو سره یې رابطه هم وکړه خو هغه اوسه پورې ځواب ورته نه مروشي. خو که زه پوښتنه دا وکړم چې په پاکستان او افغانستان کې یو اټس دغه پوزیشن یا دا حالت ته ورسي، تاسو د سینیر اداکارې یا فنکارې د قربانی په هسته یو پروګرام زنده پښتنو کم د ریاست د سټیټ لاس دی، هنرمند د پاسه څومره دی، مطلب چې دا غو خیال ساتي دا غو خلق، مطلب مونږ وخت په پرپورنو کې وایي چې دا مو آیا، دا مکوا، دا مکوا، دا مکوا. خو بیا چې کله یو آرټست حکومت یا ریاست ته اړتیا لري چې هغه بیمار وي په مرګونی حالت کې پروت وي، د ریاست لاس څومره دی هنرمند په لاس سر باندې؟ تاسې حیران شي لکه زه چې دې حیران کړم. زه خپله ځاني خو زه غواړم دا پوښتنه مې ځکه وکړله چې یو آرټست هغه چې څنګه تاسو زه ته ولې ویم دا د ما ځکه وي ګوره، زه خو په افغانستان کې یا د ریاست نه که داسې توقع لرم هغه به ښه نه وي، ځکه چې هغه دا وخت په ډېرو محاذونو جنګېږي. صحیح ده، هغه د صحت سره، هغه د سیکورټي سره، هغه اقتصادي، هغه امنیتي ډیر مشکلات سره پر مخامخ دی. یو صحیح ده، بیا که موږ راځو د پښتونخوا خواته یا د پاکستان خواته چې اغلته باید اوسیږي، نو زه دومره فکر کوم چې زه دومره خبره شوې ما چې اغلته کې حکومت دا تصمیم نیولی چې اغلته کم فنکاران دي هغې ته د میاشتې یا څومره پیسې ورکې دي، تاسو هم د دې نه خبر اوسیږي. خو هلته بیا مشکل دا دی چې هغې یو لیمټ بجټ ایښی دی چې دغه بجټ دی دا به دې خلکو ته ورکړ کیږي. بیا د هغې دپاره یو فکر کوم چې یو څو کسان یې د هغې مشر کړي هم دي
کمیونټی سے شی ورته جوړ کړای دا کنه چاغي کې بختیار خطک او دا خلک هم دي نو هغه اوس کیس چلیږي په عدالت کې په کی پی کی کې او ما بختیار نه پختنو کوم خبرو کې جزت تلوم په خورته نماورتي داسې کې سره نما ته وي وزغه کې سره چې یو مال دین را کړی بلوی چې مال نه را کړی نو دی خپل منس کې په جنگ دي نو زمونږ اخو یو غټ مشکل زمونږ د پختنو خو دغه هم دی کنه چې موږ متحد هم نه یو زه به تاسو ولا تفوق فوق بالکل موږ دا د سې یو سړی و هغه دا سرینده بهغه ګوله کنه بالکل نو ډیر غریب د کور حالات ډیر زیات خراب نو هغه چې دې وی چې د سو کوم نو هغه تل دې او وی چې ترته د خوده پاک ته د سندغه ګوم به سوال ته کوم زما خورز نه خکېږي کور کې مې د خړولو سره نشته دی دا کیسه ده نو دې دا وبو ته کو شوی دی وبو کې او نیم نیم وبو کې ډوب دی او دا سرینده لګیا دی هغه نو پاره یو سړی راغلی هغه پیغه کړ دی چې وروره دا ته سکه هغه وی چې زه خو ما بچی د لوګي مری کور حالات مې دا خراب دی د خړولو سره لرم دا او دا دا ناغورتي چې ښا دا دی ګواله او دا دی چې ته څه غواړې هغه ته غواړې دی دې تلاس کاغه به نه روزي ناغورتي سیدا سړی ته د دې چراوتې د چاغ دې ته چې سی غوختي راغه وته مینو د ژوند ورس پرس ښه شوی دی نو د یو همسایو د چې همسایو نو هغه وته هغه سرینده غول خو دا غریب ژوند هم د خراب غو د چې کتل چې دا دوست می غوړ شوی دی اوس ژوند ډیر ښه شوی دی نو د ته ویل دي الکا دا څنګه چل دی څه کیسه ده نو دوه ته چې کیسه دا سیده چې د سې زلاړه ما او د سرینده مغه غول یو سړی ما باندې ما ته وی چې دا دی غواله چې سدي پکاري بس هغه ته هغه بتا ته درکې دا دیګ نوتی چی ښه نظم لار شم وتی چی او تم لار شم نو دا همسایه چی دی کنه دا گاونډي دا گاونډي چی دی تیم تل دی او بو کی خوشی سره دغه کی دغه سپیا سړی راغله سړی وتی سغواړي اغه ورتی چی اغه دی زه سن غواړم خو دا زما همسایه لچ ریسور کړي بدد نه واخل بس مونږ دومره استاد خبره مطلب دا چې مونږ نه سود هم ډیر په مطلب یو زمونږ رور یو خور په بر روانه وینو کوشش کو چې دا نه کوچ لکه نو په بر لړ شي نو دا مې ته دی پوری وی چې لکه د دې کسانو د پاره د پاکستان حکومت دغه یو قدم یو سټپ اغسته دی چې د پاره لکه د میاشت نه پیګم سم ډیر زروپی دی کڅو دی هغه ورکی اوس دی په خپل منس کې مشت ګریوان دی خبره تر عدالت پورې رسیدله د کیس پورې رسیدله نو دې کې سو صحیح صحیح را بشو معیار ته دلربا چې کله تاسو د ډرامو یا هغه ډرامه پیل شو په لومړي کې ټینیجر و تاسو ته مطلب پنځل لښ پاړو سو کال عمر کې راتلې یا نجیب فیس چې کله تاسو هغه وخت هغه وخت چې بکنه ډرامې په ټی وی راتلې یا با جوړېدلې دا هغه معیار و نن سبا ډرامو ته وګورو نو ډیر خلک دي چې تاسو ډرامې براتلې به کورنۍ بناستې وي خزا خاون بچی بناستې په یو ځای به کتې نن مور پلارو بچو خو یوځه باندې پر ډرامو ته فلمونو ته کیناستی نشي ځکه چې هغه وای چې هغه هغه معیار دومره را پرې وته سمو چې غنه یو خدا چې کوم وخت چې ما ډرامو کې کار شروع کو د پیښور څنګه نو زه فکر کوم چې هغه د اخیری اخیری کارونه ډیر خو د پښتو په لحاظ سره ډراما کې زه وایم سیدا نو هغه رائټرز هغه ته بیا دغه سي خلک پیدا نشو لکه د شوکت علي غوندي پروډوسرز ډایرکټرز د مسعود احمد شاه غوندي او داسې نور ډیر غټ نمونه و سکریپ رائټرز چې لیکو کوال چول نور البشر نوید صاحب اعظم صاحب سیدا یونس قاسی صحیح شو دا ټول هغه غټ ست نمونه چېږي همیشه ډیر خاصه سیریلونه لیکلي دي او ډایرکټ کړي دي خلکو سیدا دا غینه پس که تاسو دا تاسو هغه د پی ټی وی ډراما ته یادوم به دا غینه پس چې کوم ټیلی فلم راووتل کنه نو هغه ډرامې چې دی کومېډي نو هغه مې وجدا ولا چې نشتره هغه وخت کې نشتره حال 15 کال چې یو بل حکومت راغو هغه بند شو خلک مجبور شو ځکه چې هغه اداکارانو خو چې کم آرټیسټان هغه خوبم کور کې سخړل کنه خپل بچول خو بیسره هغه مجبور شو چې هغه د سیر ډرامې په نوم باندې ډرامه شروع کړي صحیح ده او هغه بس بیا لکه ډیر زیات هغه ډرامې خوریم شو لګنه اوس نو هغه چې بیا سوتوي دا وبوت لپاره چې ته لار بند کړي کنه او دا وب ډیری کی ډیری کی ناغه خپل بیا یو لار جوړی نو کاغه غلطه ای قسمه ک په هر طرف هغه وب ماتې شوی کنه صحیح نو دا غس یو کارو شو نو زمونږه پښتو ډرامو معیار چي دی د پی ټی وی ډیر وخت شو نه متلی او دغه یو وجه و چې زه د پښتو ډرامو نه لاړم اردو ډرامو ته ځکه چې دغه نمونه چې مخکې ما تاسو د لیکوالو د ډایرکټرز واغسل دغه چې کله د پښتو انډستری نه لاړه دا غینه پس دا چې سو پاتې نشو چې هغه کار کړی وي کنه صحیح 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 افغانستان ذکر وکړو دغه تا ډراما
یا سټیج پروګرامونه یا ټیویان خوشتیل ویل نمونه دی او دغلته کې په افغانستان کې او کدارت وای دغلته په ډرامې او په فلم باندې لکه مطلب ستاسو روان دي که داسي وی چې تاسو غواړئ چې دا وخت کې مینشن کې یا یاد کې چې داسي په ډراما باندې په فلم باندې سټیج پروګرام باندې څومره کار کوي په افغانستان کې په خصوصي توګه د پښتو پروګرامونه نه فعلا دلته مخکې تاسو وویل چې دلته د ډرامې یا د فلم انډستری ډیر کمبود دی دلته کم دی کار نه کیږي کار دی مثلا دی په کال کې یو یو سیریل که د فارسی جوړه یا غم فنډډ کنه چې لکه چا فنډ کړي او په هغه باندې زرهاو یا لکھاو ډالر ولګیږي کنه او غم د دری قسطې کنه نو دغه سې چې راغلم د خپل کال نیم کې چې ما څه کتلی دغه سې مې کتلی دی خو داسې مې نه دی کتلی لکه څنګه چې په هند کې یا په پاکستان کې یا په ایران کې یا په نورو ځینو کې چې د ډرامې لري هغې سیریلز لري ترکی لري نو دغه سې کار دلته پروفیشنلی فعلا نشته دی لا نشته دی او اسې څه ګڼئ راتلونکي کې داسې مطلب دغه خبره وي جاوید امیرخیل صاحب په سندر کې وي امرخیل صاحب وي د ځلا هغه رڼا راته داسې لرې غونډه په تیاره کې ښکاره شي که نه شعر د حساب سره داسې هغه رڼا د تختاري چېرته لري چې دا او ښکاري راته ځکه چې د مرکې په شروع کې ما تاسو ته ویلي چې زه ګورم نوي انجونه نوي هلکان لکه څه کسان داسې هم دي چې هغه فیشن ډیزاینینګ یعنې کالي ډیزاین کوي انجونه چې دي هغه راوتي ماډلز راوتي دي ایکټرز خو چونکې د هغې دپاره پلیټفارمز نشته دی یا د انډستري چې دا د دې دا وړکۍ ده یا د نش په حساب باندې ده نو کمه ده خو داسې نشو ویلي چې بیخي نشته دی خو زه دغه دعا کوم چې خدای دې دلته سوله امن راولي صحیح ده چې خلک د تعلیم ته مخکې شي او چې تعلیم ته مخکې شي په خپله په دې باندې پوه شي چې هر یو د ژوند دپاره او د دنیا کې پرمختګ دپاره څنګه چې ډاکټر ضروري دی انجینیر ضروري دی داسې آرټسټ هم ضروري دی بالکل آرټسټ هم ضروري دی او آرټسټ ویل کېږي چې د یو کام سترګې وي د یو کام سفیر وي هغه د نورې نړۍ ته د خپل کام د خپل ولس مثبت پیغام مثبت شکل خای او نجیب فیض بی تاسو هم دغه کې رول لوبوي هم په دې ځکه چې زما غواړم هم دغه کار چې کوم تاسو کوي اکثره چې مسلې راشي څنګه مې چوان دي نو سیاسي خبرونه خو دنه سیاسي خبرې ترې پکې کوو د ملکونو ترمنځ خپل مفاد خپل انټرست خو بیا هم کې خو بیا هم ګورې مده یو خبريال په هیڅ نو اکثره چې کوم دي نو چې مسلې شي د هوادونو د سیاست او دغه شانتي چې دغه روان نو ولسونه که پښتانه د پولې هغه غاړې ته دي او که دې غاړې یو بل ته بدې ردې وایي او هغه حساب سره لګیا وي د یو آرټسټ په حیث د یو هنرمندې په حیث تاسو به دغه خپل ستاسو ډېر مینه وال دي ستاسو خبرې ته غوږ هم نیسي څه به ورته ویل غواړې؟ زه ډېر افسوس کوم او زه دا چې په سوشل میډیا باندې بدې ردې وایي زه دې باندې اعتبار هم نه کوم څوک چې د افغانستان بد وایي که نه صحیح ده څوک چې د پاکستان د افغانستان بد وایي صحیح ده ته څومره پرسنټ په دې باندې شورې چې دا پاکستاني دی دا د بل هیواد نه دی څومره شورې په دې فیسبوک باندې زه اوس کولی شم چې یو شل اکاونټونه جوړ کړم ځان نه چې کوم ده نو کېدی شي چې شروتی جوړه کړم او ځان نه کېدی شي چې احمد جوړ کړم محمود جوړ کړم او یا ورکم په آی ډي باندې چې زه د ترکیې یم یا د فلانیزم یا د فلانیزم او کېنم او افغانانو ته بد رد وایم که نه صحیح ده یا پاکستان ته بد رد وایم ایدنتیټی خو نشته کنه خو زه په دې افسوس کوم چې زموږ خلک چې ځان ته دومره هوښیارم وایي باشعورم وایي کنه او ټول ورځ دې فیسبوک ته نامه خدا ناست دي کنه او بل دلته کې بچا یو پوسټ نه کړي او بس دی به هغه د جنگ به چې دی نو هغه به په دې سوشل میډیا باندې شروع کړي زه فکر کوم یو انسان چې په خپله عزت ولري د ښه فامیل نه اوسیږي عقل او شعور ولري هغه به خپله خبره په سوشل میډیا کې په هر پلیټفارم باندې په منطق باندې به کوي هغه انسان چې کمزوري صحیح ده او هغه ته دا معلومه چې زما خبره منطق نه لري هغه په شکنځلو او په بد رد باندې خبرې کوي نو زه درد سمه چې په سوشل میډیا کې د خلکو په کمنټ او په دې شیزونو باندې زه هیڅ هغه جدي نه اخلم ځکه چې زه په دې باندې شوړ نیم چې دا د سلیکلي آیا د جنکو په نوم چې کوم اکاونټ دا واقعي جنکې دي آیا د افغانانو په نوم چې کوم اکاونټ دا واقعي افغانان دي آیا د پاکستان په نوم چې کوم اکاونټ دي واقعي دا پاکستانیان دي یا هندیان دي یا امریکایان دي یا هر څوک چې دي صحیح ده نو زه هغه خبرې جدي نه اخلم او
خدا دا چې بدی کې چې کمخه خلک دي او صورت وای چې هغه خلک دي چې مثبت سوچ لري خو خبري هغه چپ دي هغه چپ دي نو ځکه دغه خوشي خلک چې دي چې هغه خبره نه منطق لري کمزوري خلک دي نو هغه راضي او هغه بیا بدی ردی وای نو وای دي نو صحیح انګلیش کې سوې دارات لګوه انګلیش کې سوې وای هو کیرز کنه هو کیرز او کې پرواز ساتي زه د سیو زه تاسو ته خبره کوم زه په 2000 کې از د یو از سټیټ ګیسټ راغلم ملمنوم د زمونږ د هغه وخت رئیس جمهور حامد کرزی صحیح ده نو زه هغه وخت کې چې راغلم ما سره خپل همکاران دوستانو ګروپ نو زه چې کله هغه نغواتي نجيبي خور څنګه خې جوړې ده نو هغه وخت هغه ویل چې ګوره خلک ما په خبرې کې زه فکر کوم چې په افغانستان کې کوم مکتب کې بلا شي کوچنیان مشو نو د الټ تلل نو د الټ جذباتي شوه او د جړلی نو خلک بیا ویل چې یو رئیس جمهور څنګه جړلی ادا است خبر نو د ماته چې نجيبي خور د خلک چې دي دغه خبرې نو ما زه خو دا غي نه ډیره وړه ما خو تیز خو هغه وخت مو ما نو ما ټول ناس دي نو ټول ناس نه ما ورته مې دس چلې چې ما یو خبره اوریدلې و او خبره مې زمنګ چې کوم د ایوی ټی چینلز مشر د کامران حمید راجا صاحب هغه یو خبره کوله وې کله چې دا هاتی هاتی خو ډیر غټ ځناور دی کنه کله چې دا هاتی پلار روان کله چې دی پلار روان دی دا قدم چې دی درم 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 د ازمکه ځان سره خوځي نو دا دلاره خصوص سپیچي کنه دا و یریږي نو دوی ته خبر جدي کو هغه فیل پس یا هاتی پس نشي رسیدای نو دوی پس غفاره شروع کړي د پاره چې دوی د خپل ډار غاپي خپل و یریږي نو دا نو دا نو د دې خبري جواب زه داسې درکم چې هغه خلک چې کوم خدای غټ پیدا کړي ځکه زه همیشه دا په دې یقین ساتم عزت او ذلت ته الله پلاس کوي عزت او ذلت د الله په لاس کې تاسو کوم خدای چې تاسو عزت ورکړي هغه ته ورکړي او چاته چې نه ورکړي هغه بس بناستي او کمنټو نه ولي کی صحیح ده او بس او چې کی بناسته لري یو خدای هغه به دومره زور رسیږي خدای به دومره وس ورکړي موږ تاسو به دومره راکړي چې موږ رسنه یو کی یو 15 کسان موږ او پیژنې یو 15 کسان زموږ خبرې ته وکی دي غټه خبره ده بالکل هغه تاسو وی چې په انګریزي کې تاسو مثال ورکړي چې هو کیرز په انګریزي کې بل مثال هم دی هغه وی چې یو نیلډ اټ کنه وی میخ دې یو نیلډ اټ کنه او دې ځکه راځم نه جی وی دا تاسو د نکو مچې ډرامو کې دو ډرامو کې د پښتو ډرامو کې امپیر کړی او داسې تر انګریزي د فلم یا د هالیوډ نه یا د بالیوډ نه دینه تم سفر مپر شوی د فلمونو ملمرو ته فرشته کنه خا ډیرو بخی ما خو ما وی چې تاسو دا انټرویو په خپل پیج شیر کوم نو مې کوم خلګو چې سوتی ما ته بدره دی نه لیکلي کنجلی منزل نه کړی موخه ورته ور کم کنه غریبان اته د شي سو او نو مې چې بس اوی تم کنه خبر شي دا نه ها نو ما تاسو دغه جواب وای او زه تاسو ته کوم دین زه ته ما زه تاسو په ډرامو کې مې کتلی په پروګرامونو کې مې کتلی تاسو خبرې مې وای او تاسو حوصله ته سلام کوم چې لکه ای خبر وره زه دې خبر وکم زه دومره خاندم دومره جالب جالب خبرې لیکي کنه زه وا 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 کنه د څه چې زه د ما چې د خپل پروګرام شروع کو یو کال مخکې کنه نو د څه چې زه لندن ته لاړم تاسو معلومه ده فامیل او دوستان کینیډا کې دی په امریکا کې دی او دا او ته ز په کال کې یواره چکر زم کنه نو زه چې رااله ما نو د ما د پروګرام شروع شو نو دې ته بل بانه پیدا نه شو چې د اسما ته چونه یو کس کمنټ لیکلایو نو دا تلویزیون چې کوم پیج لکه تاسو ډیوا کې استای کنه نو خامخا تاسو به اډمن کې استای نه زما یو عکس شریک شوی و کنه جی نو هغه ته لیکلیو کنه زه وای اوس زه به کوشش کوم چې لګي سنسر کم د الفاظ خوده سي کمنټ وو چې ځا کله التا دغه کې او کله الته دا کار کوي کنه او بدره کنه لکه انګريزانو ته ما ته وی چې انګريزانو ته کنه نه ما وی ما ډیرو خاندل ما مې زه وته لیکم چې نه زنګريزانو سره دا کار کوم ته پی خفه یو کنه که دا کار کوم ته پی خفه ته پس خفه یې کنه چې لګاو لکه تاسو سره دا کار وکم نو به خوشاله سي کنه صرف په دې باندې خفه چې انګريزانو سره ولي کوم نو ډیر نو دا د دې دا هغه چې ګورم نو ایو یو ته خبرو کوم د دې دا خبرې یو ما ته مثبت انرژي دار کوي کنه چې زما ها زور خو خبر کړي وې صحیح را به جماغه پښتنه تاسو تاسو سلیتا تاسو
یو واره بیا به زه ویم چې سلوټ او تاره تاسو په شان کې زنانه او دغه شان کې یا په زړه ده ویم پاکستان ډېرې کمې دي ځکه چې ډېر خلک بې حوصلې شي دې خبرو سره یا د کور د طرفه بندیزونه ولګي چې ځکه چې دغه شان دغه خبرې او ځکه چې زموږ خلک دې شي سره عادت نه دی خو را به شي ما خپلې پوښتنې ته پوښتنه دا چې هالیوډ بالیوډ نه تسافر شته د فلم دا پښتنې ځان سره اوسه تزاول د کورنۍ په حواله کې راشم خبرو کوم ایوا میرمن هم چې د خپل کور طرف نه کده پلار وي کده ورور وي کده خاوند وي کده زوی اغه ډاډ اغه سپورټ ورسره نه اغه مخکې نشتلای زه چې نن سیم دا د خپل مور او پلار دا غي یقین دا غي باور په ما باندې او دا غي ملاتړ لمه سره چې ما دا دومره وخت سفر کړای دا او د تیر څو کلونو چې زما ورور او خور نامخته خپل تعلیمونه پوره کړل او دا غي سپورټ هم ما سره دی سید مخکې مې چا سره خبرې او تاسو چې د فامیلی یقینا هم دا چې فامیل طرف نه به پرشر شي دا خلک دا خبرې کوي زما الحمدلله فامیل تعلیم یافته دی روشن فکر دی زه وایم زه د زکه ډیره هم بدایم کنه زه تاسو ته مې چې زما ورور له خیر سره انجنیر ده او خور مې ډاکټره ده سیدا زکه مې حالې زلي کوم هغه په تلویزیون باندې په دې جامعې کې څه اثر لري هغه دنیا ګوري سیدا زما یو خواهش د خپل رول خو نه دا چې زه تاسو نه هیڅ نه غواړم خدا به غواړم چې ته کله خپل ماسترز زوکي نوراشي خپل وطن کې په افغانستان کې کار وکې زکه زمونږ وطن تعلیم یافته روشن فکر او خو خلکو ته ضرورت لري کومنګ یو خارجي راولو دلته په په ډبل په زرهاو ډالر ورکو ولی د خپل افغانۍ چې زما رور خور خارج کې درس وایلي چې اغیل ته درس وایو دلته را ش خپل وطن ته کارو کی نو یو کس چې پردی راځي او ستا په کور کې کار کوي او ته چې په خپل کور د پاره خپل خلکو ته پاره کار کوي هغه به د زړه نه او عمدخه خبره مې خپل خورکۍ ته هم کړو چې ما ورته ویلو چې تاسو نه هیڅ نه غواړم خو زه غواړم زما هغه خويندې میندې چې هغه د ویزې لپاره د هند ویزا غواړي او د پاکستان ویزا غواړي او بیا غلط ځی پټول کې شپې کوي بیا د ټول په هغه ته یو دسي ډاکټر شي چې هغه ته ضرورت پاتې نشي چې بل ځای ته لاړ شي نو ما که نور هیڅ نه کړی نو ما خو دومره کوشش کړی چې د نو زده ما چې هغه خلک چې هغه همیشه ناسې بدوي د جامعې ته څونه ډاکټران څونه انجنیر څونه تعلیم یافته خلک ورکړي چې هغه د جامعې د وطن په کار راتلی شي یو زراعظم به تاسو په تاسو پښتنې ته د چې کل د پاکستان کې د ټولو نه غټه خبره یو ریجنل ارتست دی چې هغه په نېشنل لیول باندې کار وکړي صحیح ده ما صرف دوه فلمونو کې کار کړی چې اغه ته اغه کمرشل فلم نه خدا کې لیه او ساون ز کمرشل فلمونو ته ماته آفر وو پاکستان کې ځکه چې تاسو پته ده پاکستان کې اوس د فلم انډستری ریویل کیږي لګیا ده کارونه ډیر کیږي زه ولی لانړم ځکه چې ما دا غوښتل چې زما خلک اوسه پوری هم دومره روخان فکره یا داسې نه دي شوی چې ما د یو ډرامه آرټیست په هغه باندې قبول کړي یا د یو نطاق په هغه کې مې قبول کړي اوس هم هغه ما ته رقم رقم نمونه اخلي کنه نو که زه کله بالیوډ ته لاړ شم او هغه ته مې خېټه کار یو ګډی غم او هغه کومه نو زه خو بیا افغانستان ته نشم راتلای نو زه نه غواړم چې د خپل خاوري نه لري شم نو د هغه لپاره دا ما وکړو چې زه کمرشل فلمونو کې کار نه کوم صحیح ده نو تر څو کې دې شی یو بل نجيبه چې هغه ټالنت ولري او هغه لاړ شي نو که ما ته آفر یم زه نشم کولای چې لاړ شم ځکه چې زما سوچ او فکر هغه نه دی چې زال ته لاړ شم دا کم سوچ چې تاسو یاد په آیا دا سوچ به بدل شي په انډیا کې وی خپل اداکار یا اداکاره په دغه مطلب په دغه فلمونو کې دي شي او نو تاسو څنګه نه چې په پاکستان افغانستان کې به هم دا حالات به داسې بدل شي مطلب چې د تبراشي زموږ خلک به هم یو اداکار یو فنکار ورته د عزت پاکستان کې خوښه پاکستان کې خوري راه د پوری شته د کمایره خان او نور خلک لاړه غیل تکارو کو خلکو سر ډیره مینه وکړه صحیح ده افغانستان کې هم رورو دا د غروان د خود دغه کوي مکنه چې دلته کې بډی راستا خو ځکه که اغه ما درته وی تاسو مانه په شروع کې پښتنه کوي چې ستاسو خبرونه ریسپانس څنګه نو ما درته ویل چې ډیر خو معنی څه چې خلک دا سیمه نه چې په افغانستان کې تعلیم یافته خلک نه په افغانستان کې نام خدا ډیر تعلیم یافته خلک دي باشوره خلک وي خلک دي خو اغه کم دي چې اغه رو زیاتیږي دغه بدلون به اکسپټ کیږي نن سبا زمونږ چې کوم سندرغاړي دي ځکه دا غي د افغانستان نمونه واخلمه لکه مونږ سره نغمه ولا کنه اوس کوم راست مونږ زده د توایمه ډیره خاصه اریانا سعید ده سیتا قاسمی ده اروزونیک بین ده
مجده جمال زاده دا غزل ساده ته دا غنجونی دي چې دا غي ویډیوګانی وګوري نو خلک وي خا د افغانستان سندرغاړي دینه مخته دومره خایسته ویډیوګانی دومره خایسته سندری الکانو کې تاسو د جاوید امرخیل نوم واغسته شفیق مرید شته نور نامه خدای ډیر سندرغاړي دي نو زدایمه چې دا راضی دا بدلون راغلی دا خو الګ استاسته نو موږ تاسو به د صبر نکار خلو وای د صبر میوې چې هغه خوګی خوګم یو پخمی صحیح بالکل صحیح خپل خبره او خو په خان دا سره تاسو بیان کړه وخت میچ تاسو نه سور اغستیو هغه هم پوره شوی دی تاسو جمعه پر ورځ روزه هم نیسه خوندن تاسو د مونږ سره د خبرو کول لپاره خپل روزه هم نننونی ول تاسو ډیر مننه کوم تاسو چې مونږ تم وخت راکو پتلوت لوکي زب غواړم هغه جنې کې که په افغانستان کې دی که په پاکستان کې دی چې چرته هم دی چې تاسو غوړي سبا ته ویل غواړي د یو اداکار دی یو فنکار دی یو قرباني په اسپانیا تاسو پیغام بسوي د جنې ته ګورې زه خو دایمه چې پیغام خو به همیشه خلک وای کنه زما پروګرام چې خلک زوتم تاسو بس پیغام لري نه وي پیغام خو غټ خلک ورکي نو زه مو سم چې پیغام خو غټ خلک ورکي زه به یو خاص کو جی صحیح ده او خاص په میدای د ټولو څخه کنه راځي خې انسانان شو صحیح ده خې انسانان شو که په هر مسلک کې که اکټرې که سندرغاړې که ډاکټرې که انجینیرې که هر څوک چې صحیح ده اول خې انسان شه دویم شه د خلکو بیجایا قضاوت اته چا قضاوت مکوای هیڅ قضاوت مطلب جج کاو څوک ما د چا په خندا د چا په کالو د چا په ژوند هیڅ کار ملره ځان ته دا وایي چې زه څه کولای شم چې زما په وجه څوک وخاندي زما په وجه څوک راحت اوسي کی په گاوند کی په فامیل کی په ملک کی په هر ځای کی چی صحیح ده او زه خبره کوم چې د جنگ د کتا سره یو کس بده خبره درته وکي او تم بده خبره وکي نو تاسو دوړ کې فرق څه پاتې شو یو او کده نفرت نه او د جنگ نه څه جوړیدل نن په افغانستان ګل ګلزارو صحیح ده سلویخ کلو نه زیات جنگ وشو کنه خو جنگ کو تم جنگي کیزم نو هغه د نو جنگ نه څه نه جوړیږي کوشش وکي چې خې انسانان شو صحیح ده او خوینو ته بز دغه وایم چې د ټولو نه اول چې هر مسلک ته زی اراده ډیره مهمه ده کستا سو اراده په خې کلکی او نیت دی پاکی نو ستاسو لاره څوک هم نشي منی کولای ځکه چې زما د ایمان دی چې د مور دوا چا سره او الله چا سره نو څونه مشکلات پر راځي خو مشکلات دي د پاره چې تاغي نزد کړو کی خدا بیا حل کی صحیح دا بیا حل کی ډیر خپل داس کې ډیر مننه کو ستاسو نو جوړوي دی ویته د وخت ورکول او موږ سره دغه معلوماتي خبرې تر کوول ستاسو حوصله ته واره بیا سلام انا دی خو بیا په هیڅ باندې ستاسو او الله دیو پیچ زمون په فورا باندې په پنو په فورا باندې دا ستاسو په شان تکلا تکلا جونې نور هم مین دیو زیږي وینو ډیر مننه کوم ستاسو خوشاله مننه خیر اوسې کور ودان ستاسو هم او بسل خوشاله بریالي اوسېږي او الله مو ملشه مننه مننه ډیر مننه قدرمن لیدونکو ته دوا نجیب فیض ډیر خلک دی دلور بابا نوم باندې دا غي خبرې تاسو وره دي فکر کو چې تاسو په ګټو پری وتی وي تاسو په خوندونه هم غوستي وي نجیبا په یو شمیر پروګرامونو کې د قربانو په هیڅ په ډرامو کې د سمه چای د فلمونو ذکر کو پای هم راغلي کده اردو دی کده پښتو دی تاسو دا غي خبرې ترې وره دي راتلونکي خبرونه کې به هم د شانتي د نورو ستورو سره تاسو په وړاندې راځو تاسو به دا وایم چې سوچې بو کې به یو واري بیا هم په یو بل خبرونه کې تاسو یو امریکا کې یو ځوان سره ملاو هو هغه ځوان دلته کې په یو ټریفیکی حادثه کې جوړ شوی ویزه هم ایکسپایر شوی په کوم حالاتو کې ژوند کوي یا به تاسو خپل کیسه کوي دا غو امریکایي ملګری هغه سره مرسته کوي څنګه مرسته وسره کوي دا ټول به تاسو اوري خو یو سوچ وکړي هم دا واده نن نږدې وستو لري خبرونه نجیب فیض بيبي خبرې ترې کوي تاسو اوري دي زه وکیل خان تاسو نه خپل اجازه چې چرته هم یو خو وختونه ولرې دلته لا پام